مهمان یار پیسې تاسو ته څومره ارزښت لري؟ پیسې ګټل دا سنت کار دی، تجارت سنت کار دی، موږ رسول د خدای تجارت کړی دی. تاسو خوشاله دی د پیسې ته رسیدلې یاست، خو نعمت لکه د موټر د شا ټایر او پیسې چې د موټر د مخ ټایر وي هر څومره چې پیسې ځغلي نه ورسېږي. شیرزی صاحب، هر انسان ځان ته یو شوق لري او ستاسو ذوق او شوق له څه سره دی؟ د هنر سره دی، د علم سره دی، د تعلیم سره دی او د بازسازی سره دی. چې تعمیرونه جوړ کړم د ښه تعمیرو د ښه دغو سره مې څه شوق دی. او موږ داسې اورېدلی دی چې تاسو د کوم هندي فلم کومه سندره کمپوز کړې ده په نامه د یوداس چې یو فلم دی؟ بلې، اوس به هغه زه په 2000 سنه کې 2000 کال کې زه دوبۍ ته ولاړم. هلته په هوټل کې وم، بیا هنرمندان استادان انسان راغلل، بیا ما دپاره هغه پاچا شیخ شیخ محمد راوستله چې دی به هنر سره مینه لري. نو بیا یو بل زموږ ملګری دوست هغه ورته چې دی هم پخپله د هنر سره شوق لري، د موزیک سره شوق لري او دی خپل هم کمپوز جوړوي. نو بیا ما یو کمپوزونه دوه کمپوزه په پښتو شعرونه ما ورته کمپوز کړل. ته مې وویل بیا هغه ریکارډ کړل، بیا هغه دی خپله په هغه هندي ژبه په اردو ژبه بیا جوړ کړی وه، بیا په هغه دیوداس فلم کې جوړ کړی وه. د دیوداس کومه سندره وه شیرزی صاحب؟ هغه وویل لکه زما خاص هغه اردو توري مې نه زده کېږي، نه مې دي زده خاص. واقعا چې د دیوداس د فلم سندرې ډېرې مشهوره دي همدا شیبه، او واقعا ډېرې خوندورې دي. او که هغه ستاسو کمپوز وي نو تاسو خو بس غوره کمپوزر په نړۍ کې یاست. هغه یو دغه و چې یو ډېر ښه کمپوز و، وایي چې زه درته وایم په پښتو کې و، هغه کمپوز و: ما به نه ژړل که ستا یادونه نه وایي، چې په زړه مې پخواني زخمونه نه وایي، به ورانه ژړل به ورانه وبخشي. هو هغه شعر ایر سو: به ورانه څیرل سینه په خار د ګولو، به ورانه څیرل سینه په خار د ګولو، په ګلشن کې کدا سره ګلونه نه وایي، چې په زړه مې پخواني زخمونه نه وایي. شیرزی صاحب، تاسو کله کله شعر هم لیکئ، موږ همداسې اورېدلی دي. کېږي چې د خپلو د شعرونو یوه نمونه موږ ته یو دوه بیتې ووایاست؟ بلې، و شعرونه خو مې نو شل پنځه ویشت جوړ کړي، ډېر مې نو نه جوړ کړي. هغه چې مې یو وخت بیا چې جوړ یې کړمه، یو شعر به درته ووایم چې ما تېر کال جوړ کړي، بیا مې په د نارنج ګل په میله کې ووایه. هغه ما یو شعر د نصیحت په نامه و، د دعوت په نامه و، چې هغه و طالب ته و. بله، هغه و ښه طالب ته و. نو هغه ما ویلي و: مال دا سور په وینو رنګ د جنګ میدان ما ته راپرېږده، طالبه نور ویجاړ افغانستان ما ته راپرېږده. شهیدو نیکهګانو راګټلی دا وطن دی، د پلار په زړه توره ما ساتلی دا میهن دی، تاریخ څپې وګوره تښتولی بې دښمن دی، نور ګډ ړنده زخمي او مایبان ما ته راپرېږده، طالبه نور ویجاړ افغانستان ما ته راپرېږده. بلې کړي دي زما پر کلي کور باندې لمبې دي، پنجې دي تر مړونده د ملا په وینو سرې دي، قدرت ته لیونۍ جوړې کړي دي پلمې دي، بس نور القاعده و دښمنان ما ته راپرېږده، طالبه نور ویجاړ افغانستان ما ته راپرېږده. یو بل آخري بیت بیا ورته وایم. یو بل بیت دا و چې: راسه طالب جانه دا وطن په دواړو جوړ کړو، خلاص ته بېګانه و د وحشته څه خپل کور کړو، ځوان زلمي روان بیا د سبق تعلیم په لور کړو. شیرزی وایي: د نوي ژوند ارمان ما ته راپرېږده، طالبه نور ویجاړ افغانستان ما ته راپرېږده. بس له خیر سره، که هر طالب دا ستاسو شعر اورېدلی وي نو دا ویجاړ افغانستان ما تاسو ته درپرېږدي. باید راسره جوړې کړي، راپرېږدي جانه، راسره جوړې کړي. زما وجود دی، زما وینه ده، زما افغان دی، باید نور مرګ او کوشت خون ونه کړو.
شیرزه صاحب تاسو څو ودونه کړی دي او څو ماشومان لري؟ ما درې ودونه کړی دي، لس زبنان لرم او اتل وړې لرم. مهمان یار نو دا تاسو ما خاص مېلمه چې ستاسو لپاره مې ما حیدر پخ کړی دي. او د جلال آباد میان خونوم لري ګر سره واقعا و دا درنټې ما هېدي په درنټې کې شو پارک جوړ شو په پارک کې نور هم مې پزیسا ولې شو میان په خیر. پس نو بسم الله الرحمن الرحیم. شیرزه صاحب، دا چې موږ تاسې داسې چرګان او ماهیان خورو، آیا په آخرت به د دې باز خاص زموږ څخه ونه سي؟ نو دا خو د خدای نعمت دی، د خدای رب پیرزو دی، خوري نو باز خاص ودې رسقي. یو وخت د امیر عبدالرحمن خان چې پاچا و، نو د سره چوک خلک درلود، سره چوک چې په بازار کې خلک څه وایي. نو یو ملا و، هغه په مسجد کې به نصیحت کوي، تبلیغ به کوي، ور پاچانو د غریبانو په دې په هر څه خبر دي، په خپله وریجو غوښو چرګان خوري او د غریبانو په هر څه خبر دي. نو دا سره چوک راپور و امیر عبدالرحمن خان ته راغی چې داسې یو ملا دی په مسجد کې دا تبلیغ کوي. نو بالا مېلمستیا جوړه کړله، یو غټه مجمعه یې جوړه کړله په دغه مابند کې چرګانو کښېښوله، شاوخوا یې وریجې وې، غوښې وې. نو رایې وړله، ځای یې جوړ کړي. نو غټ مجمعه وه، یوې خواته امیر د مکان است او بلې خواته د ملای راوسي دعوت یې کوي، یا ملای کښېنوي. نو د دې مجمعې پر سر باندې په سپڼسي تار یو توره وتړل، تیره توره د دې چرګانو پر سر یې داسې ودرول، داسې ودرول امیر عبدالرحمن خان. او نو امیر عبدالرحمن خان ورو حمله کړې، لکه زه چې دا مهی رااخلم، دا سر دلاندې د دې توره سر لاندې کې دا چرګ راواخلي، پرې کړي وي خوري په خپله خوله. ملا صاحب دا د مخ په خوا کې اخته دی، په دې مجمع کې دلته خوري، هلته هغه چرګ ته لاس نه ورغځي. ورېدي امیر صاحب عبدالرحمن خان ته وایي وینځه وخوره، دا چرګ وخوره. دا وایي خورم صاحب، بیا ورته دا چرګ وخوره، دا لکه زه چې خورم سر در لاندې کې چرګ راواخلي وي خوري. نو ملا صاحب ورته وویل دا توره ده، کوس راباندې راي لاس ور او په نازک تار دي تړلې ده، دا کړی لاسو دا مغزي به مې ووځي. نو زه نه سم خوړی، دا چرګ نه سم خوړی، زه نه خورم. نو برای امیر صاحب عبدالرحمن خان ورته وویل بل وخت دا نارې مه وایه، موږ چې دا چرګان خورو نو سر به تورې توم نیولی دي. بله او صاحب، ستاسو حق دی چې چرګان وخورئ. نه شکونه، ټولو خلکو حق دی، ټولو انسانانو حق دی چې وي خوري. مهمان یار خدای مراوله، هر کله په خیر راسی، بس تاسو قدم زموږ دی، ما هر وخت زه د ځوانانو او د خلکو په خدمت کې یم. نو دا ستاسو کور دی او موږ به انشاءالله هر وخت ستاسو خدمت کوو. ډیره مننه صاحب، نعمت که ستاسو خوښ وي نو بیرته به د خیر سره ولاړ شو د کابل په لور. بس نو پاکوی چه مطر مو پر دلار بند پر دیخه که ونه سویر نه پا می دی بندی او پا کوه چه بیا با داری اولی چه لرلنی سوه. خدا جی روا ساتا دیم انا سر شکر. طلوع روشنی می آورد،